عزیزانو کداسی موج را واخو خوب دی موج بسنگی سداسی پر آتک رو اپنی دی پنجاب موج دانو غارو سیالتا جا بیشت گردی وی خود دی ریاست دا دی ریاست ایسا ای ریاستی دارو تمام آغا پوکس صرف اور صرف پنجاب جوڑ کرے دی او دا پنجاب دا سیکوٹی دا پارا سکم آرا غصروان دی زماو ستاپ دی وطن کی سدلتا مش خپل یو کاروبار کرو خپل یو زمن کرو خوب دی با پدی وطن کی خلقو تا بطری اور کرو سیکوٹی با پنامو بین دیو دی وطن کی دلتا سیکوٹی دارے دو سو دیر سرپی بتاخی خدا اغبا وجود وجود سماسا دا سکوٹی پنامو بیندی بتا اخستل کجی خوبیا هم زورور دلتا رازی پا مختلف نمو بیندی لدے زائی خبتی اخستل کجی او سکوٹی دارے من پا دے خبری سدا بتے دا بتے سدوی اخلی دا سوک اخلی پرو پرس پوری یوی دارے ام دا سنجدگی سرانو اخستلا سدا پیسے چیری استعمال جی دا پا عرب اور کوئی سیزی دا پچا باندی استعمال جی او دلتا ما اوتا پر خدای پاکی او دا سی وطن را کرے دے سلما دنیا تو سخا مالا مال وطن دے خدای پاک اگر تمام استمنی ما اوتا ترا کرے دی زما پوتا پدے وطن کی ہر آغا نعمت ستا سدے انسان ضرورت رکھولے سی خزما اوستا دا وطن نن لدا سستن سر مخامخ دے سما استا اسکول خونستا اسپتال خونستا دلت زما استا آغا دا اسیت ادارے خون بھی پالا خو دلتا پدے وطن کی زما استا دا سر و مال تاپیز منستا عزیزانو خلق اسمان تا وقتل خلق دے جدید دور کی نور سمرحات غاڑی دا ٹکنالوجیو خبری کئی دا مرحاتو خبری کئی او خفل وطن اشتمنیانی دا خفل وطن کی دا استعمالونو خبری کئی خموز ننم ولی اپلا موز ننم دا خبر کرو سیو بل خالق دا تشادت نورسی یو بل ارباب غلام پشادت نورسی یو بل زموش دا دے وطن یو زوان یو مشر یو سنجری پشادت نورسی موز لدے خلق سخا دلتا امن وارو موز ننم دا امن طلب داریو موز دا خبر کرو سموش دا امن راکا روٹ خود پریز دا دے وطن سی تو پر دے لیارا بیندی وزے دا دے روٹ سکم پوزیشن دے ما دا دے وطن خفل خلق را پورت سی دا دے وطن خفل خلق پاپس کی چاندہ سروی کی ان دا غزور ور خلق دا غزی کوٹی دارے ور تراسی او دا خمر ور تخی دا جمپون بنڈا کے دا کڈو بنڈا کے پا دے کی سکوٹی رسک دے عزیزانو دا دیر آجاب خبر دا دا خلق روڈو نجوڑا جی خزما روڈ زما دا دے عوام پخبلا پخبلی مت بیندی چاندہ سرکی یو ڈبرا یو خاو ترخاو رولاندی کئی یو کڈڈا کئی و آغت عم دا خلق ولیار دی نور دے علاق دے طول وطن مخت دے سدل تسروان دی عزیزانو دا سرب دا ارنائی مسئلہ ندا دا کدے پشتون وطن تو بورے لوزیستان تر پشتون خوا فو بیا دل تزما استا پدے صبح کی لچمن راواغ لے تر جوبا او تر کراچی پوری سدل تکم علاق جوڑ دی ماو تا تا سپاپ فاوالا بین دی سچیری ام پشتونی سچیری ام بلوسی آغا پا آمان ندے دغت کومونا ہر وقت دوی پنشانہ دی دوی ار وقت وحلی دی دوی ار وقت لدوی آغا اتصال امر لکڑے دے ظلم جبر امسر کڑے دے عزیزانو اس یوانوی بھی خمر روانہ دا یوانوی دا ابوان کڑوانو پاوالا بین دی سرل تکم معاملا کم لوگا پدے وطن کی روانہ دا سچیرے امور افغان ارون ابینی او دی آخر پتار چرسے بجیلو پتارو کے بندی دا خدا اینن دا یو مائدے تاید دلتا ناس دی دا خدا دا دنیا دا نڑی یو قانون تاید دلتا ناس دی
ناس دي كچيري يو سوك غير قانوني قانوني كي خموش با دا اوليو سي آغا تسزا ورقا دا دا آغا اك دي خو كچيري سوك دلتا دا قانون آر آغا قانون سي دي آغا ام پالو كي خو بيا ام دي پجيلو كي بربادر راوري كل لزر رفي وركي بيا دي جائز دي سموشي داري سيكوتي داري كل لزر رفي رابريش دي كل دي خوازي دلتا منزدري كرگي بيرتا ورواني نشل زر رفي زنيا خلي عزيزانو دا خالصو دلتا دا دلتا دلتا داري دلتا توتل اغخبل دي سيستم دا دي کام پتعنا کام دا بلوس کام پا وينو باني چلي سما استاش تماني خدا دي سر دي قغادري قصي بيك دا دويسو وادر دا دوي دا دي کم زکره دي کما او تا دلتا دا دي وطن سوني او چاندي او ترکولي او ترکرميتا دا تمام ما دنیا تو غوري و پا عرا غصبه ندتا ٹیکس جمع کجي دا اختیار دا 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 چا تالاتي زما استاف دا وطن کی دا وزرونو یقرا نزکا پلکونو بلکے دا دا چا دا دا خوزما استا وطن دا دا وطن یو چا پا خیرات کی ندرا کرے و دا دا اختیار دا دا ریاست اغواقدار و ادارو سر دا سنیا بے شیخ اسلام تالاتي یا بے شیخ لطیب تالاتي عزیزانو او بیا کدت په دې ارنایی کې ته وګورې ولې په دې پښتانه وطن کې داسې څوک نشته ولې زما د دې معدنیا تو حق زما نه دی زه نن مزدور خبر په کار پکې کومه خو هم زما مزدري چې زه کومه هغه مزدري هلته پکې کومه هغه هم ماته مېبوزه نه ده هغه هم ماته هلته موقن جتۍ جوړې کړې دي دلته ګروپونه جوړه شي سرپرستیان یې دغه خلک کوي او هغه د ګروپ لیډرانو ته پر پي کس باندې ډېر ډېر زړه روپۍ ته میاشتې ورکوي او زما استاد د دې وطن د خلق و هغه عزت نفس به مجرو کوي عزیزان څوک دې دا ډاکوګان چې دلته ګرځي نن له دې ځایه موټر پورته سو نن موټرسایکل پورته سو نن پلانۍ واسو عزیزانو دا ډېره واضحه خبره ده دا زما استا په دې وطن کې د یو پلاننګ تایید کږي د دې خلکو په سرپرستۍ کې کږي د دې دپاره به مونږ سره یو ځای کږو یو جدوجهد به کوو سیاسي جدوجهد به کوو او قانوني جدوجهد به کوو خو د دې شیانو به ځان خلاصوو دا زما استا د دې وطن شتمنۍ به ما استا په دې وطن دي لګوي نن سزري جوړ که د بلوس کام چې زما استا په دې ګاونډ کې دی لا هو نن کم پوزیشن دی نن تا څوک نن تا دا سټیټ پر کم ځای درولې دی دا ریاست پر کم ځای ولاړ دی دلته د پښتانه کام یا د بلوس کام یا هغه کام پرست سندی نن هغه څه سوچ وای د دې ملک والا د دې سټیټ والا د دې د ادارو والا عزیزانو زموږ دا وطن خدای ډېر یو شتمنۍ صدق وطن را کړی دی خو افسوس زما استا دغه کمی ما او تا باندې مسلط ادارې دي خو دوی هم دلته چې کومې جتۍ جوړې کړې دي عزیزانو موږ دلته د قامونو خلک سره یو زبل سره پزنو دا وخت یې تېر سي زه نن د چا دپاره په 13 روپۍ کار کوم صاحب چې هغه د ما څخه کار واخلي خپل تربور یې هم په دروازه لوي خپل عزیز یې هم په دروازه لوي د خپل وطن د دې وګړو نقصان یې هم په در کړی خو چې بیا دوی خپل کار واخلي اول خو به د دې نه پرېږدي نو بیا به دا به تر قیامته دا حالات نه وي دا حالات بدلږي بیا به په دې کامونو کې په دې وطن کې ته ژوند کوې ته ژوند به دلته څنګه وي عزیزانو دا په مختلفو علاقو کې دا تجربه سوې دي په قبایلي علاقو کې دا وسو بیا هغه خلک چیرې ولاړ عزیزانو زه ډېر ټایم ناخمه زه خپل تقریر پر دې خبرو راغونډومه
تاسو ډېر کور ودان ودان.